سلامونه ماخوان بخیر خبری ساعت ته خراغ لاست نن پنجشنبه ده د کب ومه او د فبرورۍ 15 نیټه په پیل کې د خبرونو سر دی. پر سوله له اغېزناکو افغان سیاستوالو سره د ولسمشر غني بحثونه، ارګ وایي موخه د سیاسي اجماع جوړونه ده. شورای عالی مصالحه را تضعیف بسازه و به دنیا نشان بده که اگر من نباشم شورای عالی مصالحه هیچ کاری کرده نمیتونه. د کندهار پر زین و پولیس و ده شکنجه تور، یو کندهاری زوان د کندهار زین پولیس پر شکنجه او ناوړه چلند تورن کړي. هشت دندان را کشیده با میری سرم آمده د جګړې د دریو قربانیانو د پلار غږ وایي په زرګونه افغانان قرباني شول، مخکېني خواوې دي نوره سوله وکړي. دا بچي مې د حکومت ته او د طالبانو ته د خدای په نامه یا ما هم د ویل چې په دې افغانستان باندې سوله راځي زه م ته سر قربانوم د خپل وطن. امنیتی ځواکونو د ملاتړ لپاره د فلمونو د یوه فیسټیوال جوړول، افغان فلم او د اطلاعاتو فرهنګ وزارت به نورو کلو کې هم د سرتیرو د ورځې په پلمه د فلمونو ځانګړي فیسټیوالونه جوړ کړي. او د پاکستان او سریلانکا اقتصادي اړیکې، پاکستان غواړي سریلانکا منځنۍ اسیا ته لاسرسی ومومي. خبری ساعت که پردیس هر ویره نور خبرون هم لرون و که کولی شتر پای از مکملتی او کریز فواد های پرسید. ولسمشر محمد اشرف غنی په تیرو څو ورځو کې ځینو سیاستوالو او د ګوندونو مشرانو سره لیدلی او د سولې په اړه د یوې غونډې د جوړولو پر څرنګوالي ورسره غږېدلی. ولسمشر ماڼۍ وایي دا لیدنې د افغان سولې بهیر لپاره د یوې سیاسي اجماع په موخه دي، خو د ملي مصالحې د عالي شورا د مشرتابه یو غړی وایي دا د مصالحې شورا د کمزورۍ لپاره هڅه ده. سرچینې وایي ولسمشر غني له ځینو اغېزناکو سیاستوالو سره بیل بیل لیدلي چې ځینې لیدنې خاره شوي هم نه دي. ولسمشر غني یو ځل بیا له ځینو ګوندونو او اغېزناکو سیاستوالو سره لیدنې پیل کړي دي. له دغو لیدنو معلومات لرونکي کسان وایي تر اوسه ولسمشر غني له حامد کرزي، عبدرب رسول سیاف، عبدالله عبدالله، محمد یونس قانوني، محمد کریم خلیلی، سرور دانش او محمد محقق سره د سولې بهیر په اړه د یوې لویې غونډې د جوړېدو په موخه خبرې کړې دي. د سولې په برخه کې د سیاسي شخصیتونو سیاسي اجماع رامنځته کړي او دغه سلا مشورې به دوام کړي او موږ به سیاسي اجماع نهادینه کوو. خو ارګ ته د سولې په اړه د ځینو سیاستوالو غوښتنه د ملي روغې جوړې د عالي شورا له غبرګون سره مخ شوې ده. شورای عالی مصالحه را تضعیف بسازه و به دنیا نشان بده که اگر من نباشم شورای عالی مصالحه هیچ کاری کرده نمیتونه. من هستم که سیاسیون به دورم جمع هستن. لاتروسه د سولې په اړه غونډه کې چې ټاکل شوې د ولسمشر غني په محوریت سره جوړه شي د ګډونوالو د ګوندي او قومي ترکیب په اړه معلومات نه دي خپاره شوي. کار اساسی جمهور آغوشگیری مردم در آغوش خود است که مردم خود را باید جمع کنم، رای از او اتصال داشته باشم، رای از او گفتشونید داشته باشم، همه مردم. فعلا که سلسله از چندین آقایون سیاسیون شروع شده، این هم یک کار بد نیست، کار خوبی است. فکر و امید دارم که این ادامه پیدا کنه و این وسعت پیدا کنه. ولسمشر ماڼۍ نه غواړي د هغو مشخصو موخو په اړه چې ټاکل شوي ولسمشر غني په دې غونډه کې څرګند کړي څه ووایي. امروز یک برشم میشه فردا تغییر میکنه، امروز یک قول میته فردا تغییر میکنه، یا دیگه این طرف امروز یک قول میته این تغییر میکنه فردا. بیشترین سیاسیون ما به این ترتیب اینا چی کردن، اما ای کاش که اینا در واقع در چارچوب یک برنامه با مو اصولی که دارن یعنی اصولمند می بودن. لازینو سیاستوالو سره د ولسمشر غنی ل لیدنو معلومات لرونکو کسان وای ټاکل شوی د افغانستان د سولې پاړه یو ناسته د 15 تر 40 سیاستوالو او د ګوندونو د مشرانو په حضور سره په نږدې راتلونکي کې جوړ شي. پرون او نن په دوحه کې د افغان سولې مذاکراتي ډلو کومه غونډه ونه کړه. د جمهوریت د مرکچي پلاوي ځینې غړي وایي طالبان دا ځل په ښې روحیې سره د مذاکراتو میز ته ورغلي او د جمهوریت پلاوي سره ژمنه کړې چې په پوره چمتووالي سره به غونډو کې ګډون کوي. په ورته وخت کې د پاکستان لپاره د ولسمشر غني ځانګړی استازی محمد عمر داوودزی چې اوس په اسلام آباد کې دی
و یه پاکستانی چارواکو سره پر افغان سوله غږېدله. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي غړي وایي له طالبانو سره په وروستۍ غونډه کې موندلې چې دغه ډله د خبرو د لومړي پړاو پرتله په یوې ښې روحیې سره د خبرو میز ته راغلې ده. په قسمې که تعهد کردن برای ما و ما تعهد داشتیم از قبل برایشان که ما با یک آمادگی کامل آماده هستیم که هر روز مذاکرات ادامه پیدا بکنه. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي غړي زیاتوي د اجنډا د خبرو د پرمخ بیولو څرنګوالی او د هغو مسایلو په اړه چې باید لومړیتوب ورکړ شي هڅې روانې دي. تاکید هیئت جمهوری اسلامی افغانستان چنانچه در آجندای کاری هم شامل هست قطع جنگ، قطع خونریزی و توافق روی آتش بس که مردم افغانستان از نتیجه از این پروسه مستفید شود. سرالده چه طالبان لافغانستان ده بحرانوی زواکونو پر وطنی تینگار که وی خود امریکا یو مخکخ دیموکرات سناتور لافغانستان پا بیره ده امریکای زواکونو ده وطنی لامل خبرداره ورکوی اوی چه طالبانو ده دوهی حکری پر بنسرت پر خپلو طول جمنو لهم عمل نده کرده. واشنگتن کی ده طالبانو پاڑا بانده یو سول برگون موجود ده و پاکستانیانو هم ده سولوالای حس کرده. له دې سره سم د پاکستان لپاره د ولسمشر غني ځانګړی استازی محمد عمر داودزی چې اوس اسلام آباد ته تللی له ځینو پاکستاني چارواکو سره د افغانستان د سولې په اړه خبرې اترې کړي دي. پاکستاني هغه به مخکې ویل چې د تشدد کمول د جنګ کمول تېره ورځ او تېره شپه چې زموږ مذاکره وه په هغې کې قناعت وکړ چې دوی به په راتلونکي کې د کمولو په ځای ختمولو لفظ استعمالېږي. د پاکستان د پوز وایند وای اسلام آباد په افغانستان کې واک ته د طالبانو د رسیدو پلوی نه دی او په وینا یې په دغه هیواد کې د راتلونکي نظام څرنګوالی افغانانو پورې اړه لري. له کندهار یو ځوان کابل ته راغلی او وایي چې پولیسو وهله ډبولی جنسي تیری پرې کړی او بیا یې په زوره د غلا تور پرې منلی. دغه ځوان ادعا کوي چې څو تنه نور هم پولیسو د غلا په تور شکنجه کړي دي. د کندهار پولیسو دا تورونه رد کړي. د کندهار یو اوسیدونکی چې فرید احمد نومیږي او په دغه ولایت کې د موټرو د پیر او پلور پر کاروبار بوخت دی ادعا کوي چې یو نیم کال مخکې د کندهار د 15مې امنیتي حوزې پولیسو د یو موټر لیدو ته چې ګواکې خرڅوي یې حوزې ته وغوښت او کله چې دی هلته ولاړه نو پولیسو تر وهلو ډبولو وروسته یوویشت ورځې بندي او شکنجه کړ. اولس اتلس بارې دغه شکنجې چې راکړلې دغه وروسته ویل دی بله کم نه وایي. نو بیا یو امیر د افزی ناس و یو د حاجي خان په نامه باډیګارډ و که د عسکرو کماندان و یو غاله لا په نامه باندې و چې د مخستان دوه بجې وې چې دغه درو کسو زما سره لیواتات وکړي. شکیب چې د سرګرمي لیداری او له پخوانیو کارکوونکو دی وایي د کندهار د 15مې امنیتي حوزې پولیسو دی هم شکنجه کړی او د خپلو ټپونو د نښو نښانو په ښودلو سره زیاتوي چې په دې حوزه کې په برېښنا سره شکنجه شوی دی. و دیگه آمد که در قنداغ دم دان و دست همید دان بینیم را بیخیت این ویدی کل دندان های آشت دان دندان را کشید فامیدی سر ما اینجا چیر کرد فامیدی که در قنداغ دوی وای دی کندهار دی 15 امنیتی حوزه آمر حضرت الله فرید احمد تر شکنجه لان دی دیت ار کرد چه دوی هم پرغلا تورن کلی. پاوزه که شکنجه و شانه کردی تا اول پاوزه که اک نلیره چه ما دوه بیش پیک چنه تازه پاوزه که دست پی پا کتال که دوه بیش پیک چنه ولی در مابشینه پری پا کانچینر که وش دیتیش دی ناس والا یک یوه گوالا دوڑی یک هستم پختا کرا کرده. دوی زیاتوی لمره محکمه دوی بیگونا و بلل خود ویمی محکمه بیا پا غیابی محکمه که فرید احمد په سلور نیم کال بند او در نور کسانی هر یوی په یو نیم کال محکوم کردی دی. که از مش مشکل نه رئیس جمهور واوره نه امیر لاسالیا واوره نو موږ مجبور مکلف یو چې یا به ځان مرګ زده کوم یا به طالبانو ته ځم. خو د کندهار امنیه قمندانۍ بیا دغه کسان قاچاقچیان بولي او د پولیسو له لورې د دوی شکنجه او پرې د تیري ادعاوې ردوي. څه موده مخکې د کندهار 15مې حوزې د پولیس لخوا څخه اووه تنه قاچاقبران د قاچاقبرۍ په تور سره نیول سوي ول چې بیا د کندهار د پولیسو لخوا هغه ورسره عدلي او قضایي ارګانو ته معرفي سوي ول. د بندیانو د وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو په وروستي راپور کې له بندیانو سره تر ټولو ډیر ناسم چلند په کندهار کې ثبت شوی دی. په کونړ کې د یوه سړي درې زامن د افغان امنیتي ځواکونو لیکو کې وژل شوي. دی وایي د هیواد اوسنی نظام اسلامي دی او د ده د زامنو په ګډون لسګونه زره خلکو د دې نظام نه ساتنه کې قرباني ورکړي.
پنځه شپېته کلن غلام اکبر وایي د درې واړو زامنو کونډې د خپلو پلرونو کورون ته ولاړې او نورو کسانو ته واده شوې. د خپل پلار له وژل کېدوی نږدې دوه کاله تیریږي. دا وایي د ژمي یوه ورځ وه چې د وروستي ځل لپاره پلار په غېږ کې ونیوه او بیا دندې پر لوري روان شو. نازولې او ورور یې بیا له هغې ورځې پنځلس ورځې وروسته د خپل پلار د مړینې خبر واورید. هغه د خپل پلار د نشتوالي له ورځو ډېرې کیسې په زړه کې لري. مرته ورځو خلکو پلارونه یې ورشوي بیا پنځه روپۍ ورکړي چې ناچور پرې واخلي. خلک میلې کوي موږ له هېڅوک هم څه نه راکوي. دغه نې کړی کو چې چېرته کپړه هم دی خلک راته وایي وایي ځان له کپړې واخلي د مرتب موږ صحیح څه هم نه. دغه سپین ږیری لا هم د وژل شویو درېو زامنو یادونه کړوي. د ده درېو زامنو هر یوې حبیب الرحمن، نصیر او عزیز په پوځ او پولیسو کې دندې ترسره کړي، خو دغه درې ورونه د اوو کلونو په اوږدو کې په نورستان، سرپل او هلمند ولایتونو کې په بیلابیلو جګړو کې وژل شوي دي. اوس د دغې کورنۍ یوازینی کټیالی شل کلن ریاض دی او هغه هم د خپلو درېو وژل شویو ورونو لاره نیولې او له پوځ سره یو ځای شوی دی. دا شپاړستر حکومت دی. شپاړستر په دې د پخوا موږ واړو کیسې به هم کولې. یو به غل شو، یو به عسکر شو، یو به باچا شو، یو به وزیر شو، د پښوګانو پیښې وکو. دا لږ شاکار ځای پوه شو. دغه حکومت دی. د درېو وژل شویو ورونو شپږ ماشومان پر ځای پاتې دي. د دغو ماشومانو میندو د خپلو مېړونو له وژل کېدو وروسته د بې وزلۍ له امله د خپلې خسرګنۍ کورنۍ پرېښې او له نورو کسانو سره یې ودونه کړي او اوس د دغې کورنۍ یوازینۍ هیله د سولې راتلل دي. دا بچی مې د حکومت ته او د طالبانو ته د خدای په نامه یا ما هم د ملک کې په دې افغانستان باندې سوله راځي. زه هم ته د سر قربان هم د خپل وطن نه، خو په افغانستان کې د خدای سوله راولي، دایمي سوله د خدای راولي، داسې سوله د خدای راولي چې دا ناروان نسل دا ناس کې دي دا اطمینان چې د دې راتلونکی لږ شانې په ارام شي. دی وایي اوسنی نظام اسلامي دی. دغه سپین ږیری هم په تمه دی څو د سولې روانې هڅې یوې مثبتې پایلې ته ورسیږي، څو په هېواد کې نور د وینې تویدنې بهیر ودرېږي. غلام اکبر له اړوندو مسؤلینو غواړي چې د ده زوی ریاض د کونړ ولایت په یوې امنیتي برخه کې پر دنده وګوماري، سره له دې چې هره ورځ د افغانستان له ګوټ ګوټه د جګړو او ناامنیو خبرونه رارسیږي، خو بیا هم د دې خاورې خلک یوې روښانه راتلونکي ته هیله مند دي. د لومړي ځل لپاره په کابل کې له امنیتي ځواکونو د ملاتړ په موخه د سرتیری په نامه د فلمونو فستیوال جوړ شوی. تر دې وروسته د فلمونو دا فستیوال به هر کال یو ځل د سرتیری له ورځې یعنی د کب نهمې نیټې نه وړاندې جوړیږي او پر دې نیټه به بشپړیږي چې غوره فلمونو ته به ډالۍ هم ورکول کیږي. د سرتیرو لپاره د ځانګړی فستیوال افغان فلم او د اطلاعاتو او کلتور وزارت جوړ کړی. د سینما سور فرش دا ځل له افغان ځواکونو د ملاتړ لپاره هوار شوی دی. د جګړې او کلتوري چارو له مشرانو نیولې بیا تر سینمایي لوبغاړي او سندرغاړي د حماسي موسیقۍ په بدرګه پر دې فرش ګامونه اخلي. بېنهایت خوش هستم که از قشر تقدیر صورت میگیره و جشنواری سرباز برگزار شده که فوقالعاده خدمتگزار هی مردم و هی وطن بوده. دا لومړی ځل دی چې د افغانستان سینما افغان ځواکونو لپاره د فلم یو نندارتون جوړوي. ما په دعای میلیون ها هم وطن خود زنده هستیم. د دغه نندارتون په ډیر څو فلمونو کې د افغان ځواکونو ژوند تصویر شوی دی. نوح هود که روز سپاس و همچنان بزرگداشت نیروهای امنیتی و دفاعی هست، تانستیم جشنواره فیلم سرباز را امروز افتتاح کنیم. خب په دې هنري نندارتون کې چې نظامي بڼه لري پر کلتور او هنر له خبرې کولو سربیره د جګړې په اړه هم ویناوي کیږي. واقعیت خبره دا ده چې کله فکری او فرهنګي تغییر په یوه ټولنه کې رانشي، په هغه ټولنه کې نه ثبات راځي، نه امن راځي، نه انکشاف راځي. ما به خواست مردم افغانستان که صلح هست از حالت جنگ به حالت آتش بس رفتیم، به حالت کاهش خشونت آمدیم، با حالت دفاعی و دفاع فعال آمدیم. سرتیری هم په دې ځای کې د خپلې ورځې د لمانځنې لپاره په ګډه سر کیږي. د سرتیری فلم فستیوال به په کال کې یو ځلی، هغه هم د سرتیری د ورځې په درشل کې پیل او د کب پر نهمه یا د سرتیری په ورځ ګټونکو فلمونو ته د جایزو په ورکړې سره پای ته ورسیږي.
بیا هم خراغلاست د لغمان ولایت د کاروال او بیرترستانیدونکو چارو ریاست وای د دغه ولایت ولسوالیو کې د جګړو له امله 2500 کورنۍ لخپلومینو بي ځای شوي. د لغمان مرکز مهترلام ښار ته له علیشنګ ولسوالۍ کډه شوي کورنۍ وایي د امنیتي ځواکونو او طالبان ترمنځ سختې جګړې وي، نو ځکه یې خپلې مینې پرېښودي. د لغمان امنیه قمندان هم په ولسوالیو کې ناامنۍ مني. جزئیات د عبدالحق عمری په رپورټ کې. محمد رحیم د لغمان علیشنګ ولسوالۍ مرکز څخه مهترلام ښار ته د خپلې کورنۍ سره کډوال شوی دی. وایي څلور میاشتې مخکې د جګړو پر مهال پر کور راکټ ولګید چې د مور په ګډون یې د کورنۍ درې غړي ټپیان شول او د سر ساتلو په موخه یې خپل کورونه پرېښي دي. یو زموږ میلمه زوم مونږ کره په هماغه ورځ شپه باندې میلمه راغلی و، هغه هم زخمي شو، نو حالات ډېر بد شو. وخند په هغه ساعت خو مونږ زخمیان را انتقال کړو هغه شپې باندې، نو حالات نور تحمل نه وتلو. کله چې بس جنگ هغه شو، مرمۍ مخامخ راتللې، بسترې مې وسوځېدلې دوه ځلې، او بس اشهدارې شیشې ماتې شلې. د لغمان د کډوالو او بېرته راستنېدونکو چارو ریاست مسؤولان وایي د یو کال راهیسې د جګړو له امله د دې ولایت علیشنګ، الینګار او دولت شاه ولسوالیو څخه 2500 کورنۍ له خپلو کورونو بې ځای شوي دي. داخلي بې ځای شوي مونږ لرو. تیر کال د رادې خواته تقریبا 2500 کورنۍ لغمان ته راکډه شوي دي. اکثره د جنګونو دي، ټول داخلي بې ځای شوي دي. په سترګې لاره کې سره داخل راوځي، بعضې داسې عمل ترسره کوي چې هلته مونږ عام ولسونو ته مشکل پیدا شي. د جګړې دغه یو اصل هم دوی ډېر بس پندې کوي چې مونږ لغمان 15 ولسوالۍ لري. د قرغیو ولسوالۍ پرته نورو ټولو ولسوالیو ته د امنیتي ځواکونو قطارونو پرته مامورین تګ راتګ نشي کولی، او بدبخت د لغمان هغه ولسوالۍ ده چې پر لارو یې طالبان واک لري. امنیتي ځواکونو ته یوازې د هوایی الوتکې په واسطه اکمالات کیږي. د لغمان مرکز بهترلام د ښار څخه غزیدلی دغه سرنګ علیشنګ او د دولت شاه ولسوالۍ ته لار دی. د دې لارې مسافرین وایي چې په لارو په اوږدو کې طالبان سرک ته راوځي او دوی موټرونه تلاشي کوي، او پرته د امنیتي قطار څخه امنیتي ځواکونه نشي کولی چې په دغه لار باندې تګ راتګ وکړي. پیام خراغلاست او اوس له افغانستان د باندې. پاکستان غواړي سریلانکا د پاکستان اقتصادي دالیزونو له لارې منځنۍ اسیا ته ورسیږي. د پاکستان او سریلانکا مشران پر دې سلا شوي چې دوه اړخیزې اړیکې او راکړه ورکړه پراخه کړي. عمران خان د پاکستان د لومړي وزیر په توګه د لومړي ځل لپاره په یو رسمي سفر سریلانکا ته ولاړ. د سریلانکا لومړي وزیر له خپل پاکستاني سیال سره په کتنه کې وویل تر دې وروسته به د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګرۍ، پانګونې، ټکنالوژۍ، روزنې او دفاعي چارې لا پسې پراخې شي. پاکستان داسې یو ملګری هیواد دی چې د اړتیا پر وخت د سریلانکا تر څنګ ولاړ و او ورسره یې مرسته هم کړې ده. په نننیو خبرو کې ما او لومړي وزیر عمران خان هوکړه وکړه چې د دوه اړخیزو همکاریو د پراختیا په برخه کې د اقتصاد، سوداګرۍ، پانګونې، ټکنالوژۍ، دفاع او روزنې په چارو کې له نږدې کار وکړو. له دې سره سم د پاکستان لومړی وزیر وایي سریلانکا هم کولی شي د چین او پاکستان له اقتصادي دهلیزه په ګټنې سره د منځنۍ آسیا بازارونو ته لاسرسی ومومي. دغه سفر زموږ د دوه اړخیزو اړیکو د غښتلتیا لپاره ترسره کیدونکې ده. دا زموږ د سوداګریزو اړیکو د پیاوړي کېدو لپاره ده. پاکستان د چین د کمربند او سړک پروګرام یوه برخه ده. د چین او پاکستان اقتصادي دهلیز د دغه پروګرام یوه برخه ده. موږ کولی شو خپلې سوداګریزې چارې ډېرې او له چین سره زموږ د اقتصادي دهلیز له لارې سریلانکا د منځنۍ آسیا بازارونو ته ورسوو. سریلانکا 200 میلیونه نفوس لري او 10 سلنه مسلمانان دي، خو په دې هېواد کې د مسلمانو لږه کیو ځپنه په وار وار د بشري حقونو د مدافعینو له سختو نیوکو سره مخ شوی دی. بیا هم خراغلاست اوس د اقتصاد برخه. له یوې میاشتې زیات وخت وشو چې بادغیس کې
د ترکمنستان وارداتي برېښنا پرې شوې. د بادغیس ولایتي شورا وایي د طالبانو تر ولکې لاندې سیمو ته د برېښنا نه رسېدو له کبله طالبانو پر قلینو ښار برېښنا پرې کړې. د بادغیس د برېښنا شرکت مسؤولین وایي تېره یوه میاشت کې د قومي مشرانو په منځګړتوب د برېښنا د مزو د بیرته نقلولو هڅه وشوه، خو تروسه بې نتیجې ده. له 15 د سورز راهیسې د قلینو ښار برېښنا د طالبانو لورې پرې شوې او ورسره د خلکو ژوند ستونزمن شوی دی. د بادغیس ځینې اوسېدونکي وایي د جګړې ښکېلو خواوو ته نه ښایي چې برېښنا پر یو بل د فشار راوړلو وسیله وګرځوي، ځکه دغه چاره د خلکو پر ژوند اغېز کوي. تقاضا هم است از دولت مرکزی هر مشکلی که است در قبال برق رسیدگی کنند که ما چی گناه کردیم، برق نداریم. ما از این سخت ناراحتیم از اردو گروه، باید اردو گروه در این راستا توجه جدی داشته باشند. د بادغیس ولایتي شورا د دغې ستونزې د حل په برخه کې افغان حکومت او طالبان بې غوره ګڼي. دولت هم یک اندازه بی توجهی های در قسمت قطع برق و تقاضای مردم داشته. په بادغیس کې د برېښنا شرکت مسؤولین وایي په ډاډ سره نشي ویلی چې د قلینو ښار برېښنا به څه وخت بیرته ونښلول شي. تراش های از طریق پادرمیانی بزرگان محل جریان داره و محاسم زبیدان تلاش دارند انشاءالله که زمینه وصل مجدد برق شهر قلینو را فراهم بسازند. د بادغیس ولایتي شورا په وینا طالبان له ترکمنستانه د برېښنا د دغه غځېدلي مزي په لاره کې د مقر ولسوالۍ 15 کلیو ته د برېښنا ورکړې غوښتونکي دي، او د همدې غوښتنې د پوره کېدو لپاره یې د قلینو ښار برېښنا هم پرې کړې، خو طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت وایي تېر یو کال کې څه باندې 500 ځل د نوري فایبر شبکه پرې شوې او د افغان ټلیکام له 1500 زیات سایټونه ویجاړ شوي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت وزیر وایي تېر یو کال کې د کرونا وایرس خورېدو وزارت کې د تشو بستونو او د تدارکاتي چارو ځنډ له کبله دوی ایله څه کم 500 سلنه پراختیایي بودیجه لګولې وه. او اوس هم د لوبو برخه کیدای شي زیمبابوی سره د افغان لوبډلې د کرکټ سیالۍ کې راشد خان نه وي. کرکټ بورډ پر فیسبوک لیکلي چې د پاکستان کرکټ غوره لیګ کې د راشد خان د لاس ګوته خوږه شوې او ښایي زیمبابوی سره سیالۍ کې ګډون ونه کړی شي. دا سیالۍ تر راتلونکې یوې اونۍ کیدونکې ده. او د پاکستان د کرکټ غوره لیګ شپږمه لوبه کې د اسلام آباد لوبډلې په 15 ویکټو کراچی کینګز لوبډلې ته ماتې ورکړه. د پاکستان کرکټ غوره لیګ په کراچۍ کې روان دی چې 15 افغان لوبغاړي هم په بیلابیلو لوبډلو کې پکې دي. له تاسو قدرمن لیدونکو او له خپلو ټولو همکارانو په مننې خبري ساعت پای ته ورسېد. شپه مو خیر، روغ او جوړ اوسئ.